نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله رب العزت کې روزدار لپاره په جنت کې یو دروازه دی ریان په نوم باندې تیار کړي. د قیامت په ورځ به الله رب العزت له جانب نه आवाज اين الصائمون، روزدار خلک چیرې دي ولاړ شي. روزدار ولاړ شي، مخلصین روزدار به الله رب العزت په حضور باندې ولاړ شي او الله رب العزت په حکم وکړي دغه ریان دروازه ته داخل شي. روزدار خلک به دغه دروازه باندې داخل شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی چې کله اخیری روزدار داخل شي دغه دروازه به بند شي. په دغه دروازه به بغیر د روزدار نه بل سړی نه داخل شي. دومره برکات، دومره انعامات الله رب العزت دغه روزدار ته ورکړي چې دی الله رب العزت دغه خبره ومني د روزي هغه نیول په ځان باندې لازم کې او په دغه میاشت کې روزه وکړي. بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د روزدار برکت بیان کړی. دیو روزدار ته الله رب العزت سے کوم انعام او الله رب العزت کوم محبت د روزدار سره. الله رب العزت پیغمبر فرمایي چې الله رب العزت ته د روزدار د خلی هغه بدوي چې د معدې د خالواله د وجه د خلینا د مقام په وخت خارجي څومره بدوي. انسان خپل احساس نه کیږي چې بل سړی ته وخت او وغږیږي د روزه ماتي په وخت بل انسان ته پته لګي چې د خلینا څومره بدوي انسان نفرت. الله رب العزت پیغمبر فرمایي چې دغه بدوي چې د الله رب العزت د حکم د عمل کولو له وجه د انسان د خلی لذي الله رب العزت تر مشکو نه زیات محبوب. دومره انعام، دومره د الله رب العزت احسان چې د یو روزدار د خلی نه بدوي چې الله رب العزت تر مشکو نه زیات محبت وکړي. دومره د الله رب العزت په امت باندې فضل